الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل التقوى. قدرمند و معززو په مخ کې بیان کې موږ دا اشاره وکړه چې په روزانه ژوندون کې زموږ د مسلمانانو څخه د ګران پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواږه سنتونه شاته پاتې سوي دي، او دا چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې که چا د فساد په زمانه کې زما په سنتو باندې منګولې ولګولې، عمل یې ورباندې وکړي، هغه ته د 100 شهیدانو ثواب دی. راځئ معزز ورونو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خواږه سنتونو باندې عمل وکړو او کوشش وکړو چې تر هر مسلمان او وروره پورې دا ورسوو چې که هغه عمل ورباندې وکړي ته په ثواب کې ورشریک یې، او چې ته عمل پکې تا ته ثواب دی، او چې د فساد په زمانه کې د یو سنت را ژوندی کوي تا ته د 100 شهیدانو ثواب دی. نن راځي چې د کوره څخه د وتلو هغه مسنونه طریقه اختیار کو کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم و موږ ته فرمان دی. د کور څخه و مسجد شریف ته یا بل ځای مثال بازار ته یا یو بل مجلس ته ورتګ چې د کور څخه وځي، موږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا را ښوولې ده چې دا دعا به وایاست. سپین کاغذ در سره وساتئ، که د چا یاد نه وي په قلم باندې ولیکئ، انشاءالله الرحمن چې په لږ وخت کې به مو یاد سي بیا د یاد وایست. بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. ابو داود شریف دا راخیسته ده په جلد 2 صفحه 319 کې. سنن ابن ماجه راخیسته ده په صفحه 270 کې. دا شان ترمذی شریف راخیسته ده په جلد 2 صفحه 181 کې. ترجمه یې داسې ده چې زه د الله سبحانه وتعالی د نامه سره راووتم او پر الله جل جلاله می توکل وکئ. د ګناو څخه ساتنه او د نیکی کولو طاقت دا د الله تعالی جل جلاله د طرفه څخه دی. یو خو به دا عملی کو، دوهم به دا یو خبره یاد ورسره وساتو، هغه هم سنن ابن ماجه راخیسته ده په صفحه 55 کې او ترمذی شریف راخیسته ده په صفحه 50 کې چې که بازار ته ځي نو بازار ته به په دا تک کې داسې چابک ځي او هلته به خپل کار چابک خلاصوي. پالتو مجلسونه، پالتو ناستې او پالتو بانډارونه به نه کوي، ځکه چې بازار د فتنې ځای دی. نو د هغه وروستی کې به خپل کور ته راځي. او که و مسجد ته ووتی د مسجد دپاره، نو و مسجد ته به په اطمینان باندې ځي او هلته به خپل لمونځ د زړه په حضور په جماعت باندې کوي. د هغه وروسته به بیا خپل کور ته راځي. راځي چې په دې باندې عمل وکړو، د عمل جامه ور واغوندو او تر هر مسلمان وروره یې ورسوو چې الله تعالی جل جلاله موږ د هغې سره په ثواب کې شریک کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.